Assalamu alaikum everyone. Today is our third lecture. In this lecture, we will learn noun in its first four kinds with simple examples. The remaining four kinds of noun will be taught in the next lecture. Let's begin. For lecture number 3 کې به موږ زده کوو noun او د دې kinds. نو ټول لاول رسو noun طرف ته noun څه ته ویلی شي. د noun په انګلیش کې definition داسې دی. A noun is the name of a person, place or anything. Examples boy, city, book, etc. نو د دې په پښتو کې ترجمه په دنیا کې هر یو څیز که موږ سره انسانان دي که موږ سره ځایونه دي که موږ سره څیزونه دي د هر یو شی یو ځان ته نوم لري چې د دې نوم او د دې نامې ته نون ویلی کیږي. بس دا د نون یو مختصر ډیفینیشن دی. څه په دې کې اوس کوم اهم څیز دی هغه موږ سره کاینډز اف نون دي څه دا موږ وپېژندو. د نون موږ سره اته قسمونه دي چې څلور به موږ په دې لیکچر کې وایو او څلور به موږ په لیکچر نمبر 4 کې زده کوو. نو کاینډز اف نون کې موږ سره په فرست نمبر کې راځي کنکریټ نون. کنکریټ نون څه ته ویلی شي؟ دی په انګلیش کې ډیفینیشن داسې دی. A concrete noun is something you can see, touch or feel. کنکریټ نون هر یو شی چې هغه موږ لیدلی شو هغه وجود لري او هغه موږ ټچ کولی شو دا موږ سره څه دی کنکریټ نون کې راځي. لکه فار ایگزامپل چیر کرسي دا موږ لیدلی هم شو وجود هم لري او موږ یې ټچ کولی هم شو. کار موټر دا موږ لیدلی هم شو دا وجود هم لري او دا موږ ټچ کولی هم شو. اپل سیب دا موږ لیدلی هم شو او وجود هم لري او موږ یې ټچ کولی هم شو. په سیکنډ نمبر کې موږ سره راځي ابسټریکټ نون. لکه څنګه موږ کنکریټ نون کې خبره وکړه چې هغه یو شی چې موږ لیدلی شو وجود لري او موږ یې ټچ کولی شو دا موږ سره کنکریټ نون دی. نو اوس ابسټریکټ نون څه وایي؟ An abstract noun is something you cannot see or touch. په ابسټریکټ نون کې هر یو شی چې هغه نه موږ لیدلی شو نه وجود لري او دی موږ ټچ کولی شو دا موږ سره ابسټریکټ نون دی. فار ایگزامپل هیپینس خوشحالي دا موږ نه لیدلی شو نه وجود لري او نه موږ ټچ کولی شو. هانسټي ایمانداري دا نه مو لیدلی شو نه دا وجود لري او نه دا موږ ټچ کولی شو. فیر خوف ډر دا نه وجود لري نه موږ لیدلی شو او نه موږ ټچ کولی شو. نو په کنکریټ نون کې هر یو شی چې هغه موږ لیدلی شو وجود لري او موږ یې ټچ کولی شو دا موږ سره کنکریټ نون دی. او هر شی چې هغه نه موږ لیدلی شو نه وجود لري او نه موږ ټچ کولی شو دا موږ سره ابسټریکټ نون کې راځي. نو اوس راځو نمبر 3 کې موږ سره راځي کاونټیبل نون. کاونټیبل نون څه ته ویلی شي په دې باندې ځان پوهیږو. د دې په انګلیش کې ډیفینیشن داسې دی. A countable noun is something you count. دی خو نوم نه پاته لګېږي چې هر یو شی چې موږ شمېرلی شو دا موږ سره کاونټیبل نون کې راځي. لکه فار ایگزامپل پینس پینونه موږ شمېرلی شو دا پاسیبل دی. بوکس کتابونه دا موږ شمېرلی شو همدغه شانتې سټوډنټس دا هم موږ شمېرلی شو. نو هر هغه یو شی چې هغه موږ کاونټ کولی شو یعنې شمېرلی شو دا موږ سره کاونټیبل نون کې راځي. فورت نمبر کې موږ سره دی انکاونټیبل نون. انکاونټیبل نون څه وایي؟ An uncountable noun is something you cannot count. په countable noun کې موږ هر یو شی چې موږ شمېرلی شو دا موږ سره countable noun کې راځي او په uncountable noun کې هر یو شی چې هغه موږ شمېرلی نه شو دا موږ سره uncountable noun کې راځي. لکه فار ایگزامپل واټر اوبه موږ نه شو شمېرلی امپاسیبل دی. ملک شیده دا موږ نه شو شمېرلی دا امپاسیبل دی. شوګر چینی دا هم موږ نه شو شمېرلی. We learn noun in its first four kinds: concrete noun, abstract noun, countable noun, and uncountable noun. Inshallah, in the next lecture, we learn the remaining four kinds of noun. Thank you so much for watching.